ويكتمون ما آتاهم الله من فضله. ګوره هر ځای کې دا روزي الله خپل فضل ښوولی نه چې ورسې د الله فضل تلاش کړي نه دی لکه یا ایها الذین آمنوا اذا نودي للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البیع. دې آیات الله فرمایي چې لمونځونه وکړو بیا د الله په فضل پسې ووځي نه دی دا روزي ته الله خپل فضل ویلی دی. او دلته الله فرمایي من فضله ما آتاهم الله چې یعنې دا فضل پر ده چا کړی دا پیسې چا ورکړي دا خو الله ورکړي خو د ده د لاس ګټنې نه ده نه د خوارې نه چې دا پر ده دا پیرزوینه چا کړې ده الله کړی خو هغه د الله پیرزوینه دی پټوي بس جمع کړي اخر چې مړ شي زامن خپل موج مستانې کې خپل عیاشۍ دی په خپل ژوند کې د دې څه کار نه وایي په خپل ژوند کې دی دا د الله دپاره ونه لري. یو خو دا تفسیر یو دا د په حدیث شریف کې راځي چې مور باید دا د الله فضل پر خپل ځان ښکاره کړي. ان ته الله پیسې درکړي دي باید ستا کالي د غریب څه بدل وي ستا سواري د غریب څه بدل وي ستا کور د غریب څه بدل وي یعنی چې ستا انداز داسې وي چې د یو غریب وتا ته تمه کړي داسې او که ته را روان یې ورور غریب په خپله دا سوچ کوي چې یاره یو روپۍ ما ورکړې ولی نه دی دلته یو دغه سره زه ناست وم هغه ماما ولو داسې غریب مسکین منمېدی نو موږ ته یې په مجلس سره کښېناستو باره د ده حساب شو داسې کړو په دې ما ده ته خو چې ما وکړه د سړی څه زکات مې کړی وي دا ته هغه وویل ورزمونږ د ده سره هر ورځ جنګ چې یاره په دا بازار کې روان یې ځان خدای جوړ کړي چې د غریب تمه خو درته پیدا شي تا د غریب ځان به تر کړی د غریب دا سوچ چې یاره دی باید د ځان ورکړي په کار دا ده چې هغه د موټر وس لري موټر ته رانیسي یا چې ته په دا نیت موټر رانیسې چې ماښام کېدی شي چا ته به کور کې نه جوړي شي پر ما باندې غږ وکړي او زه د ده نه جوړي د هسپتاله ورسوم الله به څومره یا ته را روان یې پر دا سړک باندې سپین ږیری دي غوټه په لاس کې د راوایخې یو بل څوک دي زران دي راوایخې مثلا یو دغه دي راوایخې په دغه جذبه ته موټر رانیسې الله ته څومره ثواب یعنې ته باید د دا نور څه دغه د الله فضل یې څه په ځان باندې ښکاره کړې چې واقعي الله پر تا مهرباني کړې ده یعنې زموږ کتابونه دا وایي چې تا ته الله مال درکړی دی ته وس د غوښو لرې که پر کور والاو باندې دال خورې ته مجرم په کار دا ده چې ته د خپل وس مطابق به دې باندې نفقه وه ته د خپل وس مطابق به دې ته خرچه وه خبره مې سر خلاص و که نه سو خلاص خو به هر حال بعضو خلکو بیا دا بانه کړي یار چې اوس یې څنګه ښکاره کوي خو ښکاره یې کوي خو غله دې نه پرېږدي ګوره غله خو غلو ته دغه د غلو هم انټلیجنس دومره تیز دي دغه یې ورمعلومېږي هغه الله بنګان چې چا پیسې راخیستې دا دوی به خبرې چې د ده سره دومره ورسره دي سکوټر یې لکه پرې راخیستي د هغوی انټلیجنس ډېر تیز دي چې هر څو یې پټې کړې هغه په خبرې شي په خبره مې سر خلاص و که نه سو